حسن حسین رضی الله تعالی عنہ یو ورځ بیمار شو بیماره دا مونږ چې دا روژه نیسو که نه نو د خپلو ګاونډیانو ته د مونږ او تاسو ګورو ښه چې څه پاخه کړو نو لږ دې وله ما او تا وړو لږه حصه دې وله پکې ما او تا کوو نو دا دواړه شهزادګان د نبي علیه صلات وسلام نوسي چې ډېر نازبینو نبي علیه صلات وسلام ته دا بیمار شو فاطمه رضی الله تعالی عنها دې خبره وکړه وایي کو چرې او علي رضی الله تعالی دواړه یو نظر یې ومنو او دا خبره وکړه وایي کو چرې زما دا بچي یعنی د نبي علیه السلام دا کم نوسي چې دي دې له الله جل شانه صحت ورکو نو وایي موږ به 3 روژې مسلسل نیسو د الله قدرتو الله جل شانه حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما له صحت ورکو اوس دا ښځه او خاوند دواړه روژې نیسي د دواړو جهانونو سردار دی د هغه یوه ښایسته یوه نازبینه لور او بل سیټ ته حضرت علی رضی الله تعالی عنه چې ډېر لوی مقام ول الله ورکړی دواړه روژې نیسي جناب پېشمنۍ وکړو اوس سشته نه علي رضی الله تعالی عنه لاړی فاطمې ته ها ته وایي سشته کور کې وایي نه کور کې څه نشته دا ما ته چې دا درڅخه ولګو که نه او دا د دنیا خوراکونه مراکونه راجمع شي نو آیا جناب ما ته پکې د خپل ګاونډي له څه حصه ورکوو که نه ورکوو غریبانانو پکې ما ته څه حصه کوو که نه نو د دې خلکو نه چلي زده کوي ښه نو جناب علي رضی الله تعالی عنه لاړی یو یهودي شمعون د هغه سره یې کار مار وکړو نو بس لږې شان وربشې وله ورکړې رالی او فاطمه رضی الله تعالی عنها داسې وړی تساس کړه او یو روټۍ یو لږ تساس شو د هغوی به صرف کار کوي او جناب په پېشمني کې هم څه نه او ټوله ورځ روژه وه ډېره اوږده روژه وه کله چې روژه ماتې ته کېناستل او دسترخوان ولګېده او چې کله روټۍ روژه ماته شوه جناب او پشمار یو روټۍ 2 پرتې دي ډک ډک ور وټکېد څوک یې وایي مسکینې ما او د الله په رضا باندې سه راکړئ څومره ورځ د سمې خوړل نه دي اوس فاطمه رضی الله تعالی عنها او علي صاحب یو بل ته داسې ګوري په کار خداو چې لږې وله ورکړی وی په کار خداو چې نیمې وله ورکړی وی په کار خداو زمونږ په شان کو ورته ویلی وی چې ځه څه نشته زمونږ خو په خپله روژه وجي نه هغه ټول هر څه راغونډئ او هغه کس له ورکوي او په خپله څه کوي په کجوره په اوبه باندې روژه ماتوي الله اکبر کبیره په سبا له بیا روژه ده جناب په پېشمني کې څه نشته پېشمني یې تش داسې هسې په اوبو باندې بیا را روانه روژه بیا داسې په ولګه راله حضرت علي رضی الله تعالی عنه فاطمې ته وایي فاطمې کور کې څه شته وایي نشته علي صاحب لاړی او یهودي د هغه سره یې کار مار وکړو او لږې شان وربزې وله ورکړې وربشې وله ورکړې او رالی او داسې وړی کړل او بیا ته یاسې یو څو روټۍ پخې شوې بیا جناب کله چې روژه ماتې ته کېناستل او بانګې وي او روژه ماته شوه بیا ټک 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 څوک یې وایي یتیمې ما او وایي سراسره شته نه ډېر وږی یم او وایي ستاسو درد راغلی یم چې څه وخورم بیا یو بل ته ګوري په کار دا و چې نیمه کړی وی نه هغه ټوله روټۍ وله بیا ورکوي او داسې وایي ځان سره یوسه دویمه روژه هم داسې تېره شوه او دواړو صاحبینو فاطمه رضی الله تعالی عنها او علي صاحبو دویمه ورځ هم روژه داسې په اوبو باندې ماته کړه درېیمه روژه اوس نیسي جي پېشمنۍ هم دغه حساب کتاب دی درېیمه روژه چې کله ونیوله علي صاحب بیا لاړی یهودي سره یې کار وکړو او لږې شان وربشې یې راوړې لږې روټۍ ته پخې شوې په درېیمه ورځ چې کله هغوی روژه ماتې ته کېناستل نو ټک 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 څوک یې د بدر قیدیان په هغه ورځ باندې آزاد شوي څوک یې وایي د بدر قیدي ما او سره نشته پیسې را سره نشته او ډېر وږی یم ستاسو درد راغلی یم چې سره له راکړئ هغه دواړه صاحبین یو بل ته بیا ګوري فاطمه رضی الله تعالی عنها او علي صاحب یو بل ته ګوري داسې هغه ټول هر څه بیا راونغاړل او بیا یې وله ورکړل الله اکبر 3 ورځې مسلسل لږې تندې فاطمه رضی الله تعالی عنها په کټ باندې وارتوله د فاطمې خېټه او ملا دا د یو بل سره یو ځای شو دا چې پوره یو رکو د فاطمه او د علي صاحب په باره کې راغلل علما فرمایي یو رکو باقاعده او سحر شو او نبی علیہ السلام علي ته وایي راشه څه چلم کړی دی ستاسو باره کې قرآن کې خبرې اتر راغلي د هغې رکو مطلب دا دی چې خېټه ډکول دا خو د زناورو کار دی خېټه ډکول دا خو زناور کوي
او د زناورو کار دی چې هر څه خوره په خپله خوره بل له مه ورکوه او دا خلک په ځان باندې بل له ترجیح ورکوي نو جناب پوره یو رکو د علي او د فاطمې رضی الله تعالی عنها باره کې راغلی نو ګیر چاپېره ګوره ډېر غریبانان دي ما او تا دي ګورو ګورې زما استاد رستخان خو سجاو شي زما استاد رستخان خو ډک شي خو آیا ما او تا ګورو چې بھائی زما ګاونډي سره سجده وکړو نه او روژه خو ډېر لوی مقام دی الصوم لي روژه وایي زما د حدیث قدسي دی او د دې بدله به زه په خپلو لاسونو ورکوم او بل روایت کې راځي چې روژه زما ده او د دې بدله څه زه الله فرمایي نو غرض مې دا دی ګیر چاپېره خپلو خلکو ته څه کوئ لږ ورته ګورئ جناب لږ خاطرې کوئ د خپلو ګاونډیانو لږ ورته ګورئ چې جناب آیا دوی څه پخ کړي دي که نه هسې نه چې الله هم په دې ګورې راونیسي ښه